مین دل ون دی نادانی دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پښتو یو نوې ډرامه ریلیز شوې ده یو څو ورځې وشو، خو چونکې ناوزګار وم ډرامه مې پخپله نه وکتلې، هغه ما پخپله وکتل. ډېر زیات یو بهترین سټوري تاسو ما ته ښکاره شوه. نو د مسافر میوزیک انټرټینمنټ نه دغه ریلیز شوې ده مین دی لیونۍ دی نادانۍ دی. ډېر زیات دی، یو ښه کاس سره دی، یو ښه ډایرکټر، یو ښه ډرامه دغه ریلیز شوې ده. نو ما چونکې د کتونکو سره په دې باندې زه ویډیو وکم چې نیک خان، شکیب افغان، ډاکټر سروت علی او د فرمان عمرزی په ډایرکشن کې ده، او د یو زوړ پروډکشن نه دغه ډرامه ریلیز شوې ده، د مسافر میوزیک نه، چې د مسافر ڈی وی ڈی، مسافر ایچ ڈی، مسافر فلم، ډیر زیات چینل دي د مسافر. او زه به دا ویم چې یوټیوب کې هم او په سی ڈی کې هم دا غو یو فل نومو یو فل پہچان دے. د فرمان عمرزی په ډایرکشن کې دغه ډرامه شوې ده مین دی لیونۍ دی نادانۍ دی، چې ډیر زیات یو ښه سبجیکټ، یو ښه سټوري دغه ریلیز شوې ده. ما چې کتونکو له اپډیټس ورکړم.